وله همدا دی همدا پر کونج کې د تخکار همدا دی وله همدا دی پاتې دی لا نه دی ناکره دوه کسان دی وله یاره ډزې کوه بند کا ماړه بند کا دا سریش خان نه شروع کړی اوله ټوله ورځ ته یو پبجي دی بل کار دی نشته ماړه نو څه شی وکړو یاره مونږ ته لراشو که ته مونږ دې ګیم لراغلي مونږ ته لراشو لږ ګپ شپ ولګو د ګیا نه دې مو ایستو بیا دلته ګیمونه کي هغه دغه مومن سر خوړلی چېرته دی همې سبی ولید کلنګې په اوږه کړی او پلار یې لېږلی پټو د کار به کوي پټو کې به هغه یې لږ سړي ورسره سات تېر شي ټوقه موخه خو وکړي ته خو بس چې تا سره کښېنو پبجي نه دی بل کار نشته په دې نه به خلک کم ځای ته ورسېدل وروره ته اوس هم په پبجي کې ورځو راځه ورشه او ګرانه خبره نه پټي کې به راځه نو نېغېږه مه لږ راځه چې ورشو راځه السلام علیکم وعلیکم السلام یاران دی ډېر تکړه تازه زره مې یاره جوړی د ما تا سره وستړي مو شو کوم دنه خپه ولې خو سره داسې په زول نه سوچ من کې مو ته راځه ما سره بل پټو کې کار وکي بیګا ته زموږ دوه بو واره خو دې نه زما په خپه درته ښه والله بسل ته مونږ سره ناسو کنه او مړ خو د لا پته ده تور الله جو وشتو کې ډېر تکړه دی نو هم دغه چلونه کوي نو هغه ما ورته چې مومن صاحب نه کنه بالکل گپ شپ خو نه پر دې کده دې دانډي والی نه پنځه کپایې زه تیر شي کما ملګری دي کنه او یاره ستا غونډې او د غونډې او زما غونډې دي بس الله دې بس مونږ هم داسې په اتفاق باندې لري کنه داسې کار وکړي ښه اتفاق ښه شی دی او اتفاق د برکت ته داسې کار وکړي زه به لږ زه دا به جوړ کړم او تاسو هلته لاړ شئ چای مې هم راوړی دی چای به مو وڅکئ او نور زه درځم بس کار مې خلاصېږي او ګپ شپ ولګو صحیح ده دی ورشئ تاسو ورشئ بیا به مونږ د هغه د میږي کیسه هم میږي کیسه به هم درته کوم زه صحیح ده ځه بخير كده كده سرزر هو دلته چې پرې دی هلته نه دی یو تور پلسټیک پروت دی او پکې سره زر پراته دي او راځه چې ورشو وګورو راوړې چپلې راوړې ګورې لاړو دا ولکه پاس پاسه خدای دې خیر کړه را باندې علم خبرې داسې کار دی چوپ شپانه سره را باندې علمونه خبروي داسې کار دی هلته به لاړ شو صحیح په طریقې به ټکي نو ټول به یې په شریکه درې ځایه کوې ما ته پرېږدې زه زر عالم ځه ټولې ختمې کړې لاس ماچو کنه څه دې پټ نه کېږي نه دغه کوخه والکه که داسې وکړو که نه چې ټوله زرګرۍ مارکېټ ته وړو نو بیا را باندې خلک شکي کېږي داسې کوو یو خښته به ترې وړو او خرڅو به ایله به زمونږ دا نیستي ورکه شي مړه بیا به دې په دې شودو چې کوو په دې خوشحالۍ کې به څه خورو څه به خورو دې خوشحالۍ بس همدا د خېټې غم دی ورسره نور خو د کار نه دی خو اوس مړه خوشحالۍ ده په دې خو مې اعتبار نشته خفه کېږه مه تاسو سره که زه به لاړ شم تاسو ته به زه یخ راوړم صحیح ده کاکا زه زما د زړه خبره پاپړ هم راوړه پاپړ اوس مالداره شو که نه خرچې کوه صحیح ده زه راځم ځه مونږ چاته نه چاته ونه وې ډېر هم اوسته زه ورشه زر والله ایله به م نیستي ورکه شي ظالمه ته پوهېږې که نه تا کوم ګاډی خوښ فرونر بالکل یې درته عالم فورنر دی او که پنځرنر دی که نه ټول درته زه درته عالم او زمونږ د خزانې په باره کې ورته نه وایم ورته نه وایم زه ورشه عاصم لاړ مړه سلي ونې دونه سره زر نیمې ورشه د هغې راتګ نه مخکې
دا سړی وده کول غواړي دا به مړ کړمه ما ومومن به شو که څه هغې م ټرک پټ وکړو که نه هغه به مړ کړمه ټوله میم زرمه او ټوله زما مومن خانه تم ښه کمه کلي پټی زما پوله زما سره زر ما پیدا کړ او اوس پکې هسې بېس هغه دواړه ملګري شریکې اوس خو څه بله چاره نشته دی دواړه در باندې خبر دي ښه به دا وي چې دا دوه ملګري د مخې ناخوا کړم صبر وکړه بچې ما سره همداسې زهر دي که نه چې په 2 منټو کې نه دی بلې دنیا ته ولېږم ستاسو څه خیال دی چې سره زر به زه پیدا کوم صبر ښه په شربت کې به ورته زهر واچو او دواړه به مړه شي او سره زر به ټول ما ته پاتې شي که خیر وي اول خو واسې مو ته قطره کو دا یو دی دام ختم کو چې بس ماړه خدای دې انصاف روزي کا ویارېدې بیخ دې رانه وباسه سړیه را دې وړه څه شو اول یار څه شو هغه مې ولیږه کور ته هغه چې یو سامان مې ورکړم دا یې دا دې دې کور ته ښه ویسه کار سړیتوب کار کوه وګوره بس یس مړه یس والله وې پاپړ دې م راوړه ښه پاپړ مې مړه وړه والله چې بس کنه ټول خو ماله کنه ښه دا یو داغه دی یو داغه دی او څومره واچو او ظالم چې سې وکړو ښه او کنه اوریجنل شی دی کنه با او ته م وویله ولې روستوس کې زه بوتل کې څښم ښه بیا صحیح بوتل کې لږ ډېر پاتې کېږي که او بیا صحیح ده دا دی دا ته ونیسه که نه راواله دلته هغه څوک دی کومه هغه اما هغه ته ګوره ورته هغه څه دی هغه اوس به خوند وکړي ښه څنګه چلې تاسو فکر کوئ چې تاسو به هم راسره نیم کوئ دا صرف زما په قسمت کې دی زما سکی وسکه نو ته ولې خاندې ته به هم راځې څه مطلب دیګرې څه اچولي وو څه دې اچولي وو راځې دا دې څه کړي وو ظالمه ما خو ویل چې مې زرمه او دا ټول زما خو داسې ښکاري چې لالچ مې غلط لالچ غټه بلا ده هیڅ کله لالچ مه کوئ